السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو څنګه یاست؟ په دې هیله چې روغ جوړ به یاست. ملګرو نن مې تاسو ته یوه ډېره جالبه طریقه راوړې ده چې په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل د فیسبوک ايډي خوندي وساتئ. ملګرو هغه طریقه ده په خپل فیسبوک پروفايل باندې ګارډ آپشن سره هم انیبل کو. نو ډېره جالبه طریقه ده. په دې ګارډ آپشن انیبل کولو سره ستاسو ايډي خوندي ساتلی کېږي، یعنی څوک په اسانۍ سره پې رپورټ هم نشي کولی او بل ستاسو د سکرین شاټ هم ستاسو د پروفایل څخه څوک نشي اخیستلی. نو ډېره جالبه طریقه ده، ویډیو تر پای را سره وګورئ. د ویډیو کتلو څخه مخکې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د غنټې په نښان کلیک کړئ. ملګرو د ټولو څخه لومړی زه راځم خپل فیسبوک ته، خپل پروفایل تاسو ته ښیم. تاسو زما پروفایل وګورئ چې په دې باندې اوس به د ګارډ آپشن نه دی انیبل شوی. نو لایف به زه تاسو ته ښیم چې څه رقم انیبل کېږي. ډېره اسانه طریقه ده. دا زما پروفایل وګورئ، ګارډ آپشن پې نه دی انیبل. صحیح شو؟ خپله یې وګورئ، لایف ده. تاسو به راشئ اول پلی سټور ته. چې پلی سټور ته راغلی نو دلته به تاسو ملګرو د ټولو څخه لومړی به تاسو پلی سټور څخه دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د دې اپلیکیشن لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړم انشاءالله. نو چې کله مو دغه ډاونلوډ کړ نو تاسو به دې ته ورداخل شئ. صحیح شو؟ دغه اپلیکیشن دی، تاسو به دې ته ورداخل شئ. چې ورداخل شئ دلته به انګلیش انتخاب کړئ، دغه انګلیش به انتخاب کړئ. دې نه وروسته به دغه لاګین په دې باندې کلیک کړئ، لاګین. صحیح شو؟ چې په دې باندې مو کلیک کړئ دا به چپ طرف ته کش کړئ. صحیح شو؟ 1 2 3 نو دغه شین هغه کې چې راګیر په دې باندې به کلیک کړئ، لاګین به ووهئ. صحیح شو؟ دغه لاګین باندې چې مو کلیک کړ دلته به هغه ايډي داخله کړئ د فیسبوک په کوم باندې چې غواړئ ګارډ آپشن انیبل کړئ. نو زه دلته ايډي داخلوم، خپل همغه ايډي کومه چې ما تاسو ته وښودله. صحیح شو؟ نو اوس لاګین باندې کلیک کوم. نو چې په لاګین مو کلیک وکړو دلته به اوکې کړئ. نو د په اوکې مې کلیک کړ، دلته به لږ صبر وکړئ، هغه بار لوډینګ روان دی. صحیح ده؟ چې په اوکې مو کلیک کړ دلته به لږ صبر وکړئ، خپله بله صفحه درته خلاصېږي. نو چې لوډینګ خلاص شي وګورئ زما همغه ايډي ده کومه چې ما تاسو ته وښودله. نو لوډینګ روان ده. صحیح شو؟ لوګین سکسس اوکې کا. چې اوکې مو کو نو دا د بله صفحه خلاصه شوه. نو دلته به ویو آل په دې باندې به کلیک کړئ، ویو آل باندې. چې ویو آل باندې مو کلیک کړ لاندې به راشئ، لاندې نو دلته دغه تاسو وګورئ اویټر ګارډ په دې باندې به کلیک کړئ او انیبل اکټیو په دې باندې به کلیک کړئ. صحیح شو؟ یعنی اکټیو به کړئ، دا انیبل به کړئ. اوکې باندې به کلیک کړئ. نو اوس زه راځم دا مونږ انیبل کړو په خپل ايډي باندې. نو دې څخه وروسته زه تاسو ته لایف ښیم، لایف. نو خپل فیسبوک ته راځم. اوس وګورئ هماغه فیسبوک ايډي مې ده، وګورئ د ګارډ آپشن په انیبل ده. نو تاسو خپله کتلی شئ د ګارډ آپشن په انیبل شو. نو اوس زه بل ايډي ته داخلیږم، د هغې له لارې د دې ايډي سکرین شاټ تاسو ته ښیم چې اخیستلی شي که نه. سکرین شاټ خو څه کوي، سکرین شاټ نه اخیستل کېږي. اوس ما سکرین ریکارډر لګولی ده نو بیخي هغه ايډي ښایي نه. نو سکرین ریکارډر لګېدلی ځکه ايډي نه ښایي، نو ګارډ آپشن لګېدلی ده په دې خاطر یې نه ښایي. نو سکرین شاټ هم نه اخیستل کېږي. هغه تاسو ګورئ زه سکرین شاټ اخلم، نه اخیستل کېږي. که یقین مو نه راځي زما ايډي ته داخل شئ، همدغه ايډي مې ده، ویې ګورئ ګارډ آپشن په انیبل ده او سکرین شاټ ترې تاسو نه شئ اخیستلی. نو ملګرو دا به د نن ورځې ویډیو. نو ډېره جالبه طریقه وه د ګارډ آپشن په انیبل کولو سره. نو اکثره هغه داسې وي رپورټر هغه کې ستاسو د ايډي سکرین شاټ غوښتل کېږي. نو په دې خاطر چې کله
تاسو ګارډ آپشن انیبل کړئ نو تاسو د ايډي سکرین شاټ باغه نسی اخیستلې نو دا غټه فائدہ ده نو دوستانو که تر څو پورې تاسو زما چینل نوی سبسکرایب کړئ نو چینل در سره سبسکرایب کړئ او خاطر د زنګ په نښان باندې هم کلیک کړئ او بیا د هغې څخه وروسته په آل باندې کلیک کړئ چې زما هره ویډیو لومړی تر تاسو در ورسیږي دا و د نن ورځې ویډیو تر بلې ویډیو مو په الله سپارم والسلام